امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې هغه زمانہ کې چا مقابله کړی دا خدای تعالی په یو مسله کې ورته محتاج کړی دی. امام عمش دغه زمانی او محدث دی او شیخ الکل دی په حدیث کې پزرگون و طالبان شاگردان بورتا کے ناستل امام عمش دے امام ابو حنیفہ مخالف خبری بید پسی کولی اتفاقا امام عمش یو بی بی کڑی وا او آغی بی بی سر دادا دی رمین وا یو اشپا دشپی کورنے ما حول دے پسورتا غصش دا واقعا واو ری دی را عجیب واقعا غصش ورتا بی بی مراورش وا امام عمش پلی بی بی تا دشپی وی کدا سبائی سوی صادق نہ مخ کے دے ما سر خبر او نکڑے نو پمانے پدرے کانو طلاق ہے. بی بی دا سر تنگ آوا نہ مالدار خاندان بی بی ہوا مولیان خواسیم غریبی نو اور سر تنگ آوا او غم پا کتاب پوئی دا بس خلائی بند اکڑوی خبر نو کوم چا سوی صادق راشی تعلیقی طلاق دے چا ولی خپلا بنافش در نب اخلاص اشم. امام عمش پوئی شو چی پلانجا میزان آڑاو لے دے سوالو نو تا کئی خبری او کا خبری نکر لوری پیغلا واغی تے سوالو کدا مور دے پویا کا سو گھنٹے پاتی دی گوری سو بے صادق رازی را بانی طلاقی گی آگا ورالا چی گوری سو خبری او کا نا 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 لوری وی چی موقع پلاس را گلے دا ایلا بات اخلاص اشم. امام عمش دے سوالو نو اکڑا خوا سیو نشم سوچ ورغ چیرا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا پیچیدہ پیچیدہ مسئلے دے حل کئی راسا دتا ورشا کچلارا ورسرائی نیمش پر دروازے تراغے ہوئی تکو حماد سے بھی زوی دے رویت سوک اعمش کم اعمش شیخ الحدیثہ حیران شو دروازے کلو کلو پو بیٹک کی کینو اجرا کی کینو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خوبرا پاسو وی امام اعمش راغلے دے ویدہ محدث عمش ویاو ویدہ بچا مسئلی را اس سے یسی بنائی را غلے کی نوزاو دس کوم درزم او دس یو کو ترا چراغے تاریخ کی مکتل چھ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا امام عمش پا مخ کی دا گونڈ دا تاہیاتو پا شکل قط کری او دیر پا عجزے کی ناسلک شاگر چی احساس تکین سیب ستلی مشای پا خیر را لی سنگ را لی امام عمش تی مافی غواری سیب تاسو پسی ما خبری کری دی و ما تعافہ ہو کئی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ و تا فرمائی عمش سیب مافیانی ببیا کی گی وقت در لگ دے مسئلہ کوا اگر تم فراستن پتہ لگی دلی وا مسئلہ کوا وی بی بی تا می طلاق چولی تعلیقی چی سب صادق پوری دی خبری ہونے کی پا ما دی طلاق ای بی بی خبری نکی چی طلاق و نخلاش شم سل عربوی حماد سے بتوئی زر لارشا دا امام عمش دا مسجد امام رو اغموازن رو غارا موازن چراغ ہے ورتوئی ویل چا صبح صادق نمخ کی دا تاجد و پٹیم بانے بازان خانی تا پرتشی او خف جگ آواز بازانو کی و امام عمش تی ویل چا تلارشا یو چانس میں ذہن تراغلی کی دیشی بچی بلا لار دی نشتا تلارشا دی بی بی پا خواکی تسیگا را تسیگا خواہ خواکی و تکیگا کسا لار جوڑش. امام عمش راغی او دخپلی بی بی خواتا غلی ناس دی وی خبری اسا مکو خواسی کینا ال تا موازن دا تاجد و پٹیم اللہ اکبر چگکڑا بی بی ورطوی خدا شکر چی تانا خو خلاس شم و ازدو کرد دا طلاق و نخلاسی تا تما تعلق در کرد و پا صبح صادق باندی او ازان صبح صادق نمخ کی شویدی او داغی نمخ کی دی خبری را سرکلی دی طلاق ندی واقع شویدی دا دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ذہنی تشخیص دا ذہنو چی پا دمرا لنڈ سی کنڈونو کی دا خوب نرابیدار شا خود امام عمش اگر خبری امانو